یو ځوان پرون د ازادۍ سندره ویله خو نن بسا وجود یې له خپل کلي لسګونه خوستي شاعرانو، لیکوالانو او د ادب مینوالو یو ځل بیا په یو غږ د سولې لپاره خپلې هیلې څرګندې او په خپلو شعرونو او نظمونو سره یې د یو سوله ییز، آباد او پر ځان بسیا افغانستان انځور وکیښ. د داسې یو افغانستان انځور چې نور پکې د جګړې له امله بل شوی اور مړ، د یوې بورې شوې مور سوي کریغې، د یو یتیم ماشوم د سلګو آواز او د یو ټپي شوي پلار د آهونو غږ وانه اورېدل شي، او هیواد پکې د پرمختګ او ښېرازۍ پر لور اوچت ګامونه اخلي. ټول وګړي پکې د یووالي، ورورولۍ او مینې هوسا ژوند کوي. سولې رب ته ګوره نوره له پخلا شه، جنګ رب ته ګوره نوره په قرار شه، او ځوانه خپلو ماشومانو ته دې ګوره، ځوانه خپلو ماشومانو ته دې ګوره، ځوانه خپلې مور ته ګوره په قرار شه، او د وطن په هر ویران کنډر کاله کې، د وطن په هر ویران کنډر کاله کې پکې ناسته د سرتوره په قرار شه، او آخري بیت ته وایي چې ستا په لاس کې د بل توره په قرار شه، او بس کړه من وژنه وروره په قرار شه. د ژوند جرس مو د وسلو د آواز رنګ راوړی، د ژوند جرس مو د وسلو د آواز رنګ راوړی، دنګو زلمیو په تابوت کې د ناز رنګ راوړی. سولې څه کوې را درومه چې زه مرمه، ګوره شونډې مې له درده وچې وچې په شیبه شیبه سوځېږم، روح مې خوږ دی زړه مې تنګ دی پریشان یمه بې کچې. سولې څه کوې را درومه چې زه مرمه، که ته راشې ژوند به بېرته په مستۍ شي، په ښاریانو کې به سا په چلېدو شي، سپورې دښتې به شي ښکلې په غاټولو، اتڼونه به په کلو کې شروع شي. که ته راشې ژوند به بېرته په مستۍ شي، که ته راشې ژوند به بېرته په مستۍ شي، زموږ له سترګو به غبار ټول د نستۍ شي، ها یتیم ماشوم به بېرته په خندا شي، او د کونډې به تم ستوني کې سلګی شي. شاعران وایي له دې مشاعرې څخه یې موخه د جګړې له ښکېلو اړخونو د صلحې او دایمي اوربند د غوښتنې سربیره د جګړې له لوري ولس ته د ورکړل شوو دردونو روښانول و. دوی د شعر ژبه د سولې لپاره د اذهانو د رغښت او حق غوښتنې په برخه کې ارزښتناکه بولي. شعر خو ډیر رول لوبولی شي، خو شعر مستقیمه ژبه نه ده چې یو چاته ووایي چې مثلا ته څوک مه وژنه، یا مثلا په یو ځای کې ماین مګ ده. د شعر کار دا نه دی. شعر بل یوه وحشته انځور اخلي، او هغه انځور به په داسې یو حساس ډول ټولنې ته وړاندې کوي چې خپله یو څوک ووایي چې دا ظلم دی که نه. مثلا که د کاروان صاحب یو بیت راواخلو چې څنګه یې څښو څنګه خندېږو راته زهر دي شي، په اباسین کې د کابل د غرونو اوښکې راځي. دلته که موږ د انځور وینو چې دا په حقیقت کې د کابل سیند نه دی، دا د افغانستان د غرونو اوښکې دي چې بهیږي او یو بل ځای ته ځي. د یادونې ده چې دا لومړی ځل نه دی چې خوستي شاعران او لیکوالان د خپلو شعرونو له لارې د روانې جګړې د درېدو او دایمي سولې غوښتنه کوي. فرید عتیقي، روحي خبري آژانس، خوست.